د ځمکې سره تړاو لرونکي یو څو داسې خبرې چې شاید تاسو پرې مخکې نه پوهېدئ. ملګرو، ځمکه زموږ زموږ کور. موږ انسانان د دې نړۍ د رازونو د پیدا کولو پسې ګرځو، خو دې آبي سیارې په خپل ځان کې څومره رازونه پټ کړي په دې تر اوسه څوک نه دي پوه. ملګرو، په نن ویډیو کې به تاسو ته ځمکې سره تړاو لرونکي یو څو داسې خبرو په اړه درته ووایم چې شاید تاسو پرې مخکې نه پوهې خبر. نو زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ چې زموږ هر نوې ویډیو تر ټولو مخکې تاسو ته در ورسي. ملګرو، موږ ستاسو لپاره دومره زحمت وباسو، نو تاسو یې چینل لایک او نه شیر کوئ داسې خو نه کېږي. ویډیو در سره ضرور لایک او شیر کړئ. نو راځئ چې شروع کړو ویډیو. نمبر وو، ورځ د اول نه څلېرویشت ساعته نه وه. ملګرو، که زه له تاسو څخه پوښتنه وکړم چې په ورځ کې څو ساعته، نو تاسو به ووایئ چې څلېرویشت ساعته، خو ورځ د اول نه څلېرویشت ساعته نه وه. دا نن څخه تقریبا شپېته میلیونه کاله مخکې په یوه ورځ کې صرف یوویشت ساعته او څلور پنځوس دقیقې وې. په اصل کې دا د سپوږمۍ، لمر او د نورو سیارو د سکل په واسطه او د سمندر د څپو له امله د ځمکې په مدار کې لږ څه بدلون راځي، او په هرو سلو کلو کې د ورځې په وخت کې یو اشاریه اووه میلی سیکنډه وخت کمیږي. نمبر شپږ، زیاتېدونکې ګرمي. ملګرو، په ځمکه کې ګرمي همداسې په زیاتېدو ده. ساینس پوهان وایي چې د نن څخه زر میلیونه کاله وروسته به لمر د نن څخه لس وارې زیات ځلېدونکی او ګرم وي. څلور زره میلیونه کاله وروسته به ګرمي دومره زیاته شي چې حتی د سمندر اوبه به په خوټېدو راشي، او اووه نیم زره کاله وروسته به ځمکه د مریخ سیارې په شان په لوی رګستان یا صحرا باندې بدله شي. نمبر پنځه، ځمکه په بشپړ ډول ګرده نه ده. د ماشومتوب نه موږ دا اورو چې ځمکه ګرده ده، خو ملګرو شاید تاسو په دې نه خبر چې ځمکه په پوره ډول ګرده نه ده، بلکې ځمکه د سیډونو له طرفه لږ چیته شوې ده. نمبر څلور، د غرونو تر ټولو لویه سلسله. ملګرو، یا تاسو پوهیږئ د نړۍ تر ټولو لویه د غرونو سلسله کومه ده؟ ستاسو ځواب کېدای شي د انډیز د غرونو سلسله واوسي، خو داسې نه ده. په اصل کې د نړۍ تر ټولو لوی د غرونو سلسلې صرف موږ ته لس فیصده برخه ښکاري، او نوره برخه د سمندر دننه ده چې د میډ اوشین ریټس په نوم یادیږي. په 1950 کې شوې د یو څېړنې له مخې د دې اوږدوالی اتیا زره کیلومتره دی، او د انډیز د غرونو څخه شل وارې زیات غټ دی. نمبر درې، نامساوي جاذبه. ملګرو، په تاسو کې به ډېر خلک دا وایي چې په نړۍ کې هر ځای کې جاذبه یو شان ده. تاسو ته ووایم چې داسې بیخي نه ده. د کاناډا هډسن بی یو داسې ځای دی چې دلته د جاذبې قوه د نړۍ د نورو ځایونو څخه ډېره کمه ده. په 2009 کال کې فضا ته لیږدول شوي د یوه سټلایټ په واسطه د دې ځای په اړه معلومات پیدا شول. په ځمکه کې صرف دا یو ځای نه دی، بلکې نور ډېر ځایونه هم دي چې د جاذبې قوې کموالی پکې لیدل شوی. نمبر دوه، پنجیا. ملګرو، نن ورځ په ځمکه کې اووه برایزمونه شتون لري. تقریبا د نن څخه دېرش میلیونه کاله مخکې دا ټول برایزمونه سره یو ول، مطلب په ځمکه د ځمکې یوه ټوټه وه چې موږ یې پنجیا په نوم پیژنو. بیا شپاړس اشاریه پنځه میلیونه کاله مخکې د ځمکې په تکتونیکي پلیټونو کې د یو څه ګډوډیو له امله وروسته ټول برایزمونه سره بیل شول. د څېړونکو په وینا د نن څخه پنځلس میلیونه کاله بعد به ټول برایزمونه سره بیرته یو ځای شي. نمبر یو، پټ سمندر. هو بالکل ملګرو، تاسو سم واورېدل. څېړونکو د شپږ سوه شپېته کیلومتره په اندازه د ځمکې لاندې یو پټ سمندر د موجودیت خبر ورکړی. ویل کېږي چې په ځمکه کې څومره سیندونه او سمندرونه دي، د دې ټولو څخه د دې پټ سمندر اوبه درې وارې زیاتې دي. نو ملګرو، ویډیو تر دې ځایه وه. تاسو ته پکې کوم یو ډېر جالب ښکاره شو په کومنټ کې ضرور وایئ. زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا، د خدای په امان.